بسم الله الرحمن الرحیم. موږ نن د کلاس 10 چپټر نمبر 14 کوم چې کرنٹ الیکټریسيټي په نوم باندې دی د هغې چې کوم دی نن ام سی کیو سالو کوو. په دې کې موږ ته وایي چې عام طور پر په بیټریو به چې کوم بیټریز دي بیټریانې په هغو باندې امپیر آور لیکلی شوی. داسې امپیر آور نو وایي د امپیر آور د څه یونټ دی او د هغې نه مخکې به تاسو اول ولیکئ چې ستاسو سره کرنټ برابر دی ریټ آف فلو آف چارجز کیو ډیوایډډ بای ټي. نو که دې ځای نه تاسو کیو کالکولیټ کوئ نو کیو به راشي آی انټو ټي. نو اوس ګورئ په دې کې د امپیر چې کوم دی دا د کرنټ یونټ شو ټیک ده او ټي چې کوم دی زموږ سره د آور دپاره شو یعنې د ټایم په څه راغلی آور. تاسو ګورئ نو زموږ سره یو سیټه کیو پاتې شو. نو کیو مطلب سره چې دا د چارج یونټ دی. د چا یونټ دی امپیر آور د چارج. او په دې کې د چارج آپشن چې کوم دی هغه زموږ سره آپشن نمبر ا دی. سیکنډ ام سی کیوز کې موږ ته وایي چې کله تاسو یوه بیټري راولئ ټیک ده او دا کنیکټ کوئ د یو بلب سره لایټ بلب سره او بیا تاسو د دې پولریټي څه کوئ ریورس کوئ دوباره یې ریکنیکټ کوئ. لټ سپوز دی خو ګورئ دا زموږ سره یو بلب شو ټیک ده. دا موږ کنیکټ کړو د څه سره د یو بیټري سره مطلب دا ګلو کوي دا فلقیږي دا زه به داسې ولیکم ټیک ده. نو اوس موږ ته وایي که دا موږ ریورس کړو ګوره دا پلس سره دا ماینس بل ډایګرام تاسو جوړ کوئ پکې تاسو دا پولریټي ریورس کوئ دې سره ته پلس شي دې سره ته شي ماینس شي پولریټي چینج شو دا ماینس دا پلس. نو بلب په برایټنس بس اثر پرېوځي که به نه پرېوځي. نو موږ ویلی شو چې د بلب لیټ سپوز موږ کنونشنل کرنټ واغست ټیک ده نو زموږ سره پولریټي ریورس شوه نو د کرنټ په برایټنس بس اثر نه پرېوځي. مطلب زموږ سره په دې کې صحیح هغه سیم برایټنس وي ٹھیک ده. که موږ پولریټي ریورس کړو نو زموږ سره به سره دي سیم برایټنس او په دې کې د سیم برایټنس آپشن چې کوم دی دا زموږ سره د آپشن نمبر سی شو. بل ام سی کیوز کې موږ ته وایي د ریزسټنس اف ا وایر ډیکریزز بای انکریزینګ. نو ګوره موږ ویل چې زموږ سره ریزسټنس فارموله دا رو ایل ډیوایډډ بای ا. چونکې دا موږ وایر اخلو نو د وایر ایریا موږ الو په څه باندې په پای آر سکویر باندې د وایر ایریا. اوس موږ ته پته را چې فای په خپل دی شو آر برابر دی ریډیس ډایمیټر ډیوایډ بای 2 هول سکویر. نو ایریا به برابر شي د چا د پای ډي سکویر ډیوایډډ بای 4. دې ځای کې تاسو څه ولګوئ رو ایل د ایریا په ځای به ولګو پای ډي سکویر ډیوایډډ بای 4. نو زموږ سره به آر از ایکول ټو 4 به بله لاړ شي نو دا به راشي 4 رو ایل ډیوایډډ بای پای ډي سکویر. نو که تاسو وګورئ په دې اپشن کې زموږ سره دی ټمپریچر. نو ټمپریچر خو ډیفرنټ کوي خو دلته شته دی نه په دې اکویشن کې په لینت هم ډیفرنټ کوي نو خو ډایرکټ ریلیشن دی خو په ډایمیټر ته په څه کې دی په انورس کې دی. نو که تاسو ډایمیټر انکریز کوئ نو زموږ سره ریزسټنس څه کېږي دا کمیږي. نو په دې کې آپشن نمبر سی زموږ سره د سره د ډایمیټر دی ټیک ده. بل ام سی کیو زموږ سره دی 4 نمبر چې د وایر چې کوم دی تاسو د یو کم مټیریل نه جوړ کړئ چې هغه زموږ سره صحیح کنډکټر. نو په دې کې خو واضحه خبره ده چې کنډکټر زموږ سره دلته کلیر دی ګلاس دی نو ګلاس زموږ سره انسولیټر دی ربر هم انسولیټر دی سلک هم انسولیټر دی خو پاتې شو آپشن سی. نو آپشن سی زموږ سره سلور دی نو سلور زموږ سره ده کنډکټر دی. 5 نمبر ام سی کیوز کې موږ ته وایي چې کم کرنټ خپل ډایرکشن بار بار چینج کوي. نو خو واضحه پته ده چې زموږ سره کم کرنټ دی الټرنیټینګ. د دې نوم نه پته لګي چې الټرنیټینګ کرنټ د کرنټ وچ چینجز ا ډایرکشن مینی ټایم in 1 second is called alternating current. او په دې کې ستاسو سره د اے سی آپشن چې کوم دی هغه بی نمبر آپشن دی. ام سی کیو نمبر 6 کې موږ ته وایي چې زموږ سره عام طور پر چې کوم میټرې لګېدلې کور ته کورونو ته چې کوم ډومestic یوز لپاره کوم میټرې لګېدلې نو دا باندې لیکلی شوی کیلو واټ آور. نو دا کیلو واټ آور د څه یونټ. نو موږ ولیکو موږ ته پته را چې پاور از ایکول ټو ډبلیو ډیوایډډ بای ټي. د دې نه ډبلیو کالکولیټ کړه ټي بدلته راشي زموږ ته به جوړ شي چې ډبلیو از ایکول ټو پی ټي. او د ډبلیو او ورک او انرژي دا یو څه دی د انرژي ولیکم دا به راشي پی ټي. نو د پاور په ځای به موږ والو 1 کیلو واټ او ټایم به څه والو 1 آور. نو 1 کیلو واټ آور جوړ شو. نو که دې خو وګورئ د څوک پاتې دی انرژي. نو کیلو واټ آور زموږ سره یونټ دی د انرژي او په دې کې د انرژي آپشن چې کوم دی هغه زموږ سره ډي نمبر آپشن دی. څوم نمبر را دی ډي ټیک. کوېسچن نمبر 7 کې زموږ سره چې کوم موږ ته وایي چې هغه ډیوایس
کوم چې یو سرکټ چې کوم دی د هغې پروټیکشن کوي حفاظت کوي اګینست اورلوډ د اورلوډینګ نه دا بچ کوي نو په دې کې زموږ سره بي نمبر آپشن چې کوم دی دی پیوز څه کوي دا اورلوډینګ ته یو سرکټ نه فریدي اوس که تاسو وګورئ په دې کې زموږ سره هیټر دی نو هیټر خو الریډي په سرکټ باندې اورلوډ کیږي بل چې کوم دی لیمپ دی او آل اف دیز نو په دې کې صرف آپشن نمبر بی دی 8 نمبر ام سی کیوز کې موږ ته وایي چې ستاسو سره په دې کې 1 او هم کم یو دی نو موږ ته پته فرام او هم له وی از ایکول ټو آی آر نو که تاسو د دې نه آر کالکولیټ کړئ نو آی به ډیویژن ته لاړ شي وی ډیوایډډ بای آی نو د آر دپاره اوس موږ یونټ جوړو آر د چا برابر شو اولډ پر کرنټ وولټیج پر کرنټ ان پوټنشل نو د یونټ زموږ سره د وولټیج د اولډ او د کرنټ د امپیر نو دا زموږ سره او هم شو یا موږ لیکلی شو چې اولډ په خپل دی شو کرنټ امپیر پورته خیږي ماینس بشي نو اولډ کرنټ امپیر انورس چې کوم دی دا به زموږ سره په دې کې آپشن نمبر ای دی ټیک ده ام سی کیوز نمبر 9 کې موږ ته وایي چې ټو ریزسټنس دا موږ په پیرلل کې ولګو دواړه 1 او هم دي د دې ریزسټنس به څومره نو ګوره د پیرلل لپاره فارمولا ده چې 1 over r is equal to 1 over r1 plus 1 over r2 کدی د ځینې کتابونو کې آر ای وایي اکویولنٹ ریزسټنس که تاسو ورته ای کیو ورته لیکئ او که سمپل آر ولیکئ نو زموږ ته به راشي 1 او هم یو دی او 1 او هم بل هم دی نو د 1 over r به زموږ سره برابر شي 1 او هم بیلسیم والو نو 1 plus 1 is equal to 2 by 1 او هم دوانه سیټ الټا کوي نو آر به راشي 1 over 2 او هم نو 1 over 2 او هم زموږ سره برابر دی د 0.5 او هم او دا آپشن زموږ سره پکې څوم نمبر دی ډي نمبر دی څوم نمبر آپشن دی ډي اخیری ام سی کیو زموږ سره 10 کې موږ ته وایي چې 1 کیلو واټ اور د چا برابر نو ګوره کیلو واټ اور دیخو ګوره کیلو برابر 10 to the power 3 واټ شو او 1 اور کې 3600 سیکنډ نو هم لیکلی شو 3.6 10 to the power 3 یونټ به راشي سیکنډ نو دا تاسو لیکلی شي 3.6 مخکې ولیکئ او پاورونه 8 کوي 3 plus 3 6 واټ پر سیکنډ نه بس راشي جول نو زموږ سره 1 کیلو واټ یعنی د 3.6 10 to the power 6 یا د ویلی شم چې دا 3.6 میگا جول برابر ده 10 power 6 د چا برابر دی میگا نو دا آپشن زموږ سره پکې څوم نمبر دی سی نمبر آپشن دی